دا ملګری تپوس کوي چې د 15 شعبان د روجې څه فضیلت دی. نو جواب دا دی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نه د سنن ابن ماجه شریف په یو حدیث کې دا خبره نقل ده چې حضور فرمایل قوموا لیلها وصوموا نهارها، چې تاسو د 15 شعبان په شپه باندې نفل کوي، عبادت کوي او په دغه ورځ باندې روزه ونیسئ. نو په دغه شپه باندې نوافل کول، عبادت کول، ذکر اذکار کول، د ځان د پاره د پوره امت د پاره دعاګانې کول دا افضل او بهتر دي. او په دغه 15 شعبان باندې روزه نیسل دا مستحب عمل دی. نو که څوک روزه نیسي نو د ثواب کار دی. که څوک په دغه شپه باندې عبادت کوي، نوافل کوي، ذکر اذکار کوي، نو دا هم د ثواب کار دی. ولیکن دې کې د دومره خبرې خیال ساتل پکار دي چې د 15 شعبان د شپې د پاره څه خاص قسم نوافل نشته، څه خاص قسم عبادت نشته چې هغه نور نوي په نور شپو کې نوي او صرف په دغه شپه کې وي. څنګه چې سړی عام روټین کې نوافل کوي، نو په دغه شپه دې هم دغه طریقه باندې نوافل وکړي، ان شاء الله الله تعالی به ولا اجر او ثواب ورکوي.